بسم الله الرحمن الرحيم. من تیر درس کې د انتګرال تخنیکونه یو تخنیک ویل چې کې من خپل فنکشن په مثلثاتي فنکشنو باندې تعویزوله، یعنی وریبل به مثلثاتي وریبل باندې تعویز کړو، پس د هغه نه بیا به انتګرال نیو، تر هغه انتګرال نه حلولی شو. که چیرې موږ دغه کار نه وکړی، په غځینو خاصو فنکشنو کې انتګراندو کې موږ نسو کولی چې انتګرال مستقیم ډول سره ونیسو. موږ ضرورت درلود چې هغه تعویز کړو مثلثاتي باندې، بیا د هغه نه انتګرال ونیسو. نننی درس دمن انتګریشن اف ریشنل فنکشنز بای پارشل فرکشن، دا هغه تخنیک دی چې دی په واسطه باندې کسری توابع موږ د کسوري قسمي په واسطه باندې حلوو او انتګرال ونیسو. مخکې د دې نه چې نننی درس میتود تشریح کړو، اوس دوه ساده کسرونه په نظر کې ونیسو. دوه یې پر x منفی یو، منفی یو پر x جمع دوه. دوه کسرونه موږ ولرو او دواړه موږ جمع کړو، مخرج مشترک ورته نیسو. x منفی یو ضرب x جمع دوه، دلته دوه x جمع څلور منفی x مثبت یو، دا مساوي کېږي له x جمع پنځه تقسیم په اکس مربع، او دلته دوه اکس منفی اکس جمع اکس او منفی دوه پلس راځي. اوس که دا دوه کسرونه خپل ځای پرېږدو او د ښي لاس موږ انتګرال ونیسو، انتګرال د اکس جمع پنځه تقسیم په x مربع جمع x جمع 2 dx. د انتګرال لپاره موږ له پخوانیو تخنیکو کې استفاده کوو. یا به دا تکمیل مربع باندې مخرج جوړوو، پس د هغه نه به صورت کې به یو ورته پیدا کوو، یا مثلا که دا تکمیل مربع په سن دلته تنجنت باندې تعویزوو، پس د هغه نه حلوو. خو دلته مشکلات موږ ته خلق کیږي، دلته du پرې ولې که چیرې موږ د دې کسر په کسری فنکشن په واسطه په جای باندې موږ دغه دوه کسرونه ساده ولیکو، انتګرال د دوه پر اکس منفی یو ډی اکس منفی انتګرال د ډی اکس پر اکس جمع دوه. موږ انتګرال ډېر اسانه کېږي، دا مساوي کېږي له دلته پورته. دا که چیرې موږ یو ونیسو، پورته ډی یو موجوده ده، دوه ډی یو موجوده، دوه له انتګرال باسو، ډی یو پر یو مساوي کېږي له ln du، ln د x منفی یو دلته دوه منفی ln د x جمع دوه، جمع یو ثابت. موږ ولیدل که چیرې فنکشن کسری دی موږ یي، او هغه فنکشن موږ تبدیل کړو په ساده کسرونو باندې، جمع د ساده کسرونو باندې، دا ساده کسرونه به موږ انتګرال په اسانۍ سره نیولی شو چې دا انتګرال مساوي دی له انتګرال د خپل فنکشن سره. ریشنل فنکشن هغه فنکشن ته وایي چې دوه پولینومونو حاصل تقسیم څخه لاسته راځي. اف اکس فرض اف اکس زموږ ریشنل فنکشن دی، دا مساوي دی له پی اکس تقسیم پر کیو اکس. دا یو له ریشنل فنکشن چې پی هم پولینومیال ده او کیو هم پولینومیال ده، دواړه پولینومیال، دوه پولینومونو حاصل تقسیم. دلته دوه حالت ممکن دي، که چیرې د پی درجه، یعنی که چیرې موږ پی تعریف کړو چې پی اکس مساوي کېږي له ان اکس په توان ان جمع ان منفی یو اکس په توان ان منفی یو جمع نقطه نقطه جمع ا صفر اکس په توان دی ا یو فرضا اکس په توان دی یو جمع ای صفر چې اکس په توان صفر مساوي کېږي خپله یو سره، چې مس خپله ای صفر سره، دا د موږ پولینوم ده، پولینوم د پی اکس. که چیرې د پولینوم کې د موږ ای ان خلاف د صفري، په هغه صورت کې به د پولینوم ډیګري ډیګري د پی مساوي کېږي له ان سره، جګترینه درجه ده، جګترینه درجه ان مثبت عدد ان په اوسپت دلته موږ وایو چې ان بزرگ له لوی له صفر نه ده.
ديجري دي بي مساوي كيجي لانسر دي بي درجة مساوي كيجي لانسر ده الولترين تواني ان ده وسوي اكم دو حالات دي تشي منغا ريشنال فانكشن وسر تعريفيكي يو بروبر ريشنال فانكشن ده يو امبروبر ريشنال فانكشن ده يو دي منغا ريشنال فانكشن يو بروبر ده proper rational function rational function او يو improper ده. improper rational function proper rational function هو function تو اي سي degree دي بي وركي ل degree دي كيو نه دي سرعه درجه دي مخرج درجه نه وركي ده proper way او improper rational function غير function تواي سي degree دي بي لوي ويلي degree دي كيونا degree دي كيونا دي بي degree دي كيونا لوي ويلي كتشيري دي من function rational function proper بدي حالت كي من مستقيم directly divide دو تقسيم او په قسمي قصور باندې یا مجموعه دي sum of partial fractions د قسمي قصور له مجموعه نه دا فنکشن د قسمي قصور له مجموعه په واسطه باندې لیکو به د انتګرال نشي ولکه چیرې درجه دي پی لکیونه لوړی یعنی توان د سرعت له مخرج نه جګی په هغه صورت کې مونږ اول قدم چې اخلو اولنی قدم د امپراپر لپاره اول درې قدم موجود دي سټپ 1 اولین قدم هغه د چې تقسیموي ډیواید دا تقسیمو پی اف اکس اوور کیو اف اکس په هغه صورت کې دا مساوي سی له یو ساب یو فانکشن سیغه فانکشن فرضاً اس ایکس جمع آر ایکس باقی تقسیم پر کیو ایکس او په دغه صورت کې چې د منګ آر ایکس باید توانې وړکای لکیو ایکس نه یعنی آر ایکس ډیګری د آر وړکای نه ډیګری د کیو نه تر دغه حالت پورې به موږ تقسیم کوو دا فانکشن یا بلته یو پولینوم لاسته راکی او یو به کسر موږ ته لاسته راسی هغه کسر چې ډیګري له صورت ته مخرج نه وړکی سي یعنې د باقي درجه له صورت نه له تقسیم مقسوم نه کم سي په دغه صورت کې به موږ بس کوو تقسیم دای اول سټپ ته دویم سټپ پیدا ده چې سټپ 2 ما ویل چې درې سټپ لرو سټپ 2 کې موږ کیو فاکتور کوو فاکتر د کیو کیو ایکس فاکتور کو سی هغه کې دي فاکتور ساده فاکتور نه لینیری او یام نان لینیری د درجه درې درجه چې هغه غیر قابل تجزیه چې د فاکتور کې یو لینیر قوسونه فاکتورونه ایکس جمع بی کیدلای شي په دغه کې درجه دو معادله کوادریک چې غیر قابل تجزیه ریډیسیبل غیر دی قابل تجزیه دا هغه حالت چې دلتا دی د درجه دو معادله وړکای له صفر نه او دریم قدمه سټپ 3 د منګه دا قدم د چې په دې کې پراپر انتګرال چې لته راغی په دویم سټپ کې موږ د پراپر انټیګرال لاس ته راغی په اول سټپ کې په دویم سټپ کې تجزیه ک دا بیا په کوسوري قسمي باندې تجزیه کوو یعنی دلته موږ خپل پراپر ریشنل فانکشن لیکو له مجموعه د سم اف پارشل فراکشنز پارشل فراکشنز
خپل ریشنل فنکشن مجموعه د پارشل فنکشن په شکل باندې لیکو. دغه درې سټیپونه چې موږ په دې میتود کې استفاده ترې کوو. اوس راځو اول مثال ته. په دې مثال کې موږ د فنکشن راکړ سوی چې اف ایکس انتګرال د ایکس مکعب جمع ایکس تقسیم پر ایکس منفی او ډی ایکس. موږ ګورو فنکشن چې پراپر ده کوم پراپر. اوس د توان د صورت درې ده، توان مخرج یو ده، صورت توان مخرج لوړ ده. په دې صورت کې موږ صورت تقسیم مخرج کوو تر هغه چې د موږ باقي توان له صورت مخرج نه کم شي. یعنی موږ ایکس مکعب جمع ایکس تقسیم دی ایکس منفی یو کو تر هغه تقسیم چې توان د صورت کم شي له مخرج. دلته ورکو ایکس مربع، ایکس مربع ضرب ایکس ایکس مکعب منفی ایکس مربع للتقسيم تفريقه منفي مثبت اكس مكعب سر خلاصيجي اكس مربع جمع اكس. لو اسمك دلتا اكس بركو جمع اكس اكس مربع اكس مربع او منفي اكس منفی مثبت مربع مربع سر خلاصیږي ایکس جمع ایکس دی من کېږي دوه ایکس. بیا توان د باقي ګورو برابر دی له توان د مخرج سره، نو بیا هم موږ تقسیم او دلته دلته دوه ایکس تقسیم پر ایکس کېږي دوه جمع دوه کېږي دوه ایکس منفی دوه منفی مثبت لکه باقی دوه توان صفر د ایکس توان صفر. دلته موږ تقسیم بندو، یعنی موږ فنکشن چې ایکس مکعب جمع ایکس و تقسیم پر ایکس منفی یو دا مساوی دله ایکس مربع جمع ایکس جمع دوه جمع دوه پر ایکس منفی یو باندې تبدیل شي. اوس موږ انتگرال نیسو دی فنکشن، دواړه طرفو ته انتګرال نیسو. انتګرال د دی فنکشن ډی ایکس مساوي د انتګرال د مجموعه د قسمي کسر او یو پولینوم ډی ایکس. دا انتګرال وینو چې ساده ده نسبت د دې نه، موږ دا انتګرال اسانه ده. دا مساوي کېږي له ایکس مربع پر دوه ایکس مکعب پر درې جمع ایکس مربع پر دوه جمع دوه ایکس او جمع انتگرال دی دی یو پلتا یو که مگه ایکس منفی یاو نیسو دی یو مسوی لی دی ایکس سره بنان دوه ال ان دی ایکس منفی یاو جمع یو ثابت. حالا مگه انتگرال نتیجه ده، انتگرال دی ایکس مکعب جمع ایکس تقسیم پر ایکس منفی یاو دی ایکس. د دې لپاره چې خپل کسری فنکشن ریشنل فنکشن په قسمي کسرو باندې تجزیه کړو، موږ څلور ممکنه حالت کېدلی شي ودرو. یو له هغو حالاتونه دلته کېدلی شي چې د ډینامینیټر ډینامینیټر کیو اف ایکس از ا پروډکټ اف ډیسټینکټ لینیئر فاکټرز. مخرج د موږ چې کیو ایکس ته کېدلی شي چې ضرب د خطي فاکتوروس، یعنی خطی فاکتور نو مخرج کې موجودی. دلته موږ درجه دو درجه سه یعنی لوړ درجه موږ دلته نه درو، فقط اول درجه درو لینیر درو خطی فاکتور نه موجود دي. دې خطی فاکتور نو لپاره د موږ فنکشن کې د دې دوه حالت ودرې. یو خپل فنکشن پراپری پی ایکس پر کیو ایکس کچېری خپل پراپر نه وي، نو مساوي کېږي له اس ایکس جمع آر ایکس پر کیو ایکس. او ومیل چې آر باید توان له کیو نه کم وي ټیټي. اوس موږ آر ایکس پر کیو ایکس تقسیموو، آر ایکس پر کیو ایکس بیا آر ایکس پر کیو ایکس د کسر قسمي پر شکل لیکو. آر ایکس پر کیو ایکس
دالی کو په صورت کې چې موږ کیو ایکس راکړل شوی او خپل کیو ایکس فاکتور کو فاکتورونه لینیری خطي فاکتورونه لري مجموعه د خطي پیغ یو د غنم باید لینیر نه پورته نه یعنی دویمه درجه نه دریمه درجه نه غنه پورته نه فقط لینیری چې غنه یو قوس قوس کې درسي یو ایکس جمع بی یو ضرب اي دو اكس جمع بي دو او پام دي شکل سره نور قوسونه ا كاي اكس جمع بي كا نو د من كيو اكس په دغه صورت کې خپل ار اكس پر كيو اكس مو د سلی کو چې چون لینیر دي د من فاکتورونه یو چې صورت کې منګه دی یو تشکیل کو د مخرج صورت کې بیان یو ثابت مخرج یو اکس جنوب یو دا که یو نیسو دی یو دی فقط کی یو یو نتا یو سیلتا یو بل ثابت پا کزار پسی کسور قسمی دا برابر کی منگا یعنی دی یو پا صورت کی تشکیلی گی واس من که ورش مستقیم دا انتگرال ونیسو جمع ای دو پا دو ایم فاکتور دی دیزا که دوار لینیر دی طول فاکتور نو لینیر دی ای دو ای اکس جمع بی دو پام دی شکل سر نور قوسونه او اي كا اي كا تقسيم ب اي كا اكس جمع بي كا دي شكل زر منغا قل اسمي كسور بلكو تاسوت كتي فاکتورونه د کیو لینیری تو لینیر فاکتورونه په صورت کې فقط یو ثابت تقسیم پر مخرج یو فاکتور د مخرج اوس به مثال کار وکړو چې د حالت لپاره ده انتګرال د دو اکس مربع جمع دو اکس منفی یو تقسیم پر دو اکس مکعب جمع درې اکس مربع منفی دو اکس حالا حالت من ګورو چې صورت توان مخرج نتیر ده اکس دوای در مخرج که توان دری ده مخرج مخرج باید کل فاکتور کو چه مخرج من کیو اکس مساوی که گیله دو اکس مکعب جمع دری اکس مربع منفی دو اکس اید باید فاکتورو لینیر تقسیم کو اکس بکی مشترک نیسو دلتا اکی بی دو اکس مربع جمع 3x منفی 2 اوس دلته خپل قوسو باندې فاکتورو باندې تجزیه کړو دلته یو په دوو کې 2 او 2 په منفی یو کې منفی 2 دلته منفی یو دلته کېږي څلور دا مساوي کېږي له اکس ضرب دوه اکس منفي یو ضرب اکس جمع دوه په درې لینیر فاکتورو باندې تقسیم شو خپل کیو اوس موږ خپل ریشنل فانکشن په قسمي کسور باندې لیکو یعنی اکس مربع جمع دو اکس منفی یو تقسیم پر دو اکس مکعب جمع در اکس مربع منفی دو اکس دا مساوی کی گیره ای تر اکس جمع بی پر دو اکس منفی یو جمع سی پر اکس جمع دو په ساده کسرو باندې موږ تجزیه کړل کمپلیکس رشمه فنکشن په ساده درې کسرو باندې تجزیه کړل چې مستقیم د انتګرال نیول کیږي اوس ولې موږ ضرورت لرو چې اے بی سی ما تعین کړو چې اے بی سی د موږ څنګه کړو دلته دوه شکلو سره کولای شو موږ اے بی سی پته په اول قدم کې هو د ټول ضربو عمومي مخرج باندې چې اک ضرب دوه اکس منفی یو ضرب x جمع 2
دوار طرف دي مساوات زر بو زد مساوي كي اكس مرادا جمع دوا اكس منفي ياو مساوي دي ل اي زر دي دوا اكس منفي ياو زر دي اكس جمع دوا جمع بي زر دي اكس زر دي اكس جمع دوا جمع سي زر دي اكس زر دي دوا اكس منفي ياو اوس من کولای شو چې ای ضرب کو د قسم ټول سره ضرب کو د مربع ضریب د ایکس مربع ضریب د یو سره مساوي کو د ایکس ضریب زد در لاسته راځي د دو سره مساوي کو او ثابت خپل مساوي له منفي یو سره پس دا کېدلی شي د ای بی او سي قیمتونه پیدا شي و اسانه لاره د سمپلست وی سمپلست دا ده چې موږ دلته فرض نو موږ که چیرې ایکس صفر کړو ایکس مساوي له صفر سره کړو دا قوسم صفر کېږي دم صفر کېږي فقط دا پاتې کېږي ای ضرب یو ثابت او دلته مساوي له صفر ای قیمت مستقیم پیدا کېږي یعنی ایکس که صفر کړو د هر فاکتور صفر قیمت وضع کړو فرض یو فاکتور دې موږ ایکس ته ایکس مساوي له صفر سره کړو بل فاکتور دوه ایکس منفي یو مساوي له صفر سره تي اكس هر قيمته هو تقدر تمزك بل اكس من في دوت وزد فاكتور لصفر سالي كيجي بيان مو بتايب يو صابت كده كوري سبيتر اصلا نيسا اكس تي مساوي لصفر سالكو دام صفر كيجي دام صفر كيجي او صفر صفر اي در من في ياو او مزدوازة بمن في ياو من في دوات من في دوا اي من في دوا اي دي طرف دي مساواتو او دي طرف كي من في ياو بيان دي منجا اي مساوي كيجي لي ياو پر دوا سرا دا اصلا ترين لابده اوس دویم قدم کې مونږه منفي دوه وزن کوو ایکس د دې قوس صفر نی نو قوس وزن کوو ایکس مساوي کېږي منفي دوه سره نه اندام صفر کې دام صفر کې فقط ضبط کې منفي دوه درجه منفي دوه منفي څلور منفي پنځه منفي پنځه ضرب منفي دوه کېږي مثبت لس لس سي دلته مونږه لس سي مساوي کېږي له دلته منفي دوه وزن کوو څلور او منفي تلور منفي ياو لسي مساوي دي منفي ياو سره بالاخيرة دلتا دمونجا سي مساوي تيجي له منفي ياو پر لاس ده دمون دل قيمات زرورت هم داكو خوز بي پيدا كو دي بي دي پيدا كو ولو بار دي اكس منفي دوا اكس منفي ياو دي سي قوس صفر ودتا x مساوي ل 1 پر 2 سره وزن کوي x مساوي ل 1 پر 2 سره وزن کوي نن دا قسم صفر کیږي 1 پر 2 د مثبت یو کی صفر دا هم صفر کیږي فقط b ضرب 1 پر 2 ضرب دی 1 پر 2 جمع یو 2 2 چلو سره جمع 15 پر 2 15 پر 2 ضرب دی 1 پر 2 کیږي 15 پر چلو 15 پر چلو ضرب b 15 پر چلو b مساوي کیږي له یو پر دوه یو پر څلور او یو منفي یو یو مساوي کېږي له یو پر څلور سره د بي قیمت د موږ مساوي ده له یو پر پنځه سره بي هم پیدا سه سي او اي اوس یوازې کوم قیمتونه یعنی انتګرال دی x مربع جمع 2x منفي ياو تقسيم في 2x مكعب مثبت 3x مربع منفي 2x ضرب dx مساوي دل انتجرال دي a بر x dx a دي من دي بر 2 تقسيم بر x ضرب dx جمع بي قيمة دي من قدر بي او بي بنزي يا بر بنزي انتجرال دي دي اكس بر دو اكس من في ياو او جمع دي سي قيمة دي من يا بر لاس من في يا بر لاس انتجرال دي دي اكس بر اد اكس جمع دوا ای پر 2 انتګرال د باسو ثابت دی x پر x مساوي کیږي ل ln dx
جمع یو پر پنځه دا که یو موږ ونیسو دوه اکس د یو د موږ مساوي کېږي له دوه ډي اکس سره یعنې ډي اکس د ډي یو له جنس سره نیسو د یو پر دوه کې یو پر دلته ضربېږي دلته یو پر لاس پر لاس ال ام دی دوه اکس منفي یو او منفي یو پر لاس دا ډي یو چې ونیسو ډي یو مساوي دا یو ونیسو ډي یو ډي اکس کېږي منفي یو پر لاس ال ام دی اکس جمع دوه جمع و ثابت هر من نهایی حل داری کنشن نهایی حل داری کنشن از دلت بل مثال لرم بیام مخرج صورت توان مخرج نه بلک های دا رشنه فاکشن دی من پراپر ده که چیرې ای خلاف د صفر وي موږ کولی شو د فاکتورو تقسیم کړو او د ریشنل فنکشن د فرکشن په واسطه باندې پارشل فرکشن په واسطه باندې دا حل کړو غیر له هغه نه که چیرې ای صفر وي د اکس پر اکس مربع دا مستقیم پولینوم په شکل حلیږي اکس توان منفي دوه ډي اکس دا ډېر اسانه حلیږي ولې دلته که چیرې ای خلاف د صفر وي بیا موږ دا تجزیه کوو یعنې کیو اکس د موږ انتګرال د ډي اکس پر اکس مربع منفي ای مربع مساوي ده له انتجرال دي دي اكس بير اكس منفي اي تبقى في تقسيم زائد دي اكس مثبت اي كويلا يسوس دا من كل جدا جدا فاكتورو بني ودي كتير وز ده فتان انتجرال بنظر كي ومن يسو منغا لقد كسر بنظر كي ومن يسو یو پر ایکس منفی یو پر ایکس منفی ای ایکس منفی دا مساوی ده له ای پر ایکس منفی ای یو لینیر فاکتور او بل لینیر فاکتور جمع بی پر ایکس مثبت ای اوس موږ اطراف زرد عمومي مخرج کوو چې ایکس منفی ای ده او ایکس مثبت ای ده اطراف زرد دي کوو په هغه صورت کې د موږ مساوي دلته یو کې یو مساوي ده له A زد X مثبت A جمع B زد X منفی A اوس منگا دی simplest way نیسی فده کو اصلا ترین لاره نه دی اول دی هر فاکتور صفری نقطه وزه کو دی اول حالت که مثلا دی X منفی A وزه کو دو طرف صفر کی دی بی قیمت پیدا کی اول حالت که من X مساوی لمنفی A سر وزه کو دی صورت که دا فاکتور صفر کی دی و او من في ايه تلتوزه كو من في دوا ايه من في دوا ايه زد بي من في دوا ايه بي مساوي كي غلا ياو سارا بالاخرة بي دي من مساوي دالا من في ياو پر دوا ايه تا بي سولا اوز كا چهري منغا اكس مساوي ل ايه سر وزك دا فاكتور صفر كي اكس مساوي ل ايه سر كي غي او دوا ايه ايه جمع ايه دوا ايه بناء ايه دي منغا مساوی د لیاوی پر دو ای دوار سابی کنم که پیدا سو دی ایلیجنس دوار که ایلیجنس یعنی از انتگرال دیک انتگرال دی دی اکس پر اکس مربع منفی ای مربع مساوی که گل انتگرال دی ای پر ای دی منگ ده یوی پر دو ای یوی پر دو ای لانتگرال باسو دی اکس پر اکس منفی ای جمع بي دي من منفي ده منفي ايه پر دو ايه انتجرال دي دي اكس پر اكس جمع ايه او ده مساوي كي گله ايه پر دو ايه ال ان دي اكس منفي ايه منفي ايه پر دو ايه ال ان دي اكس جمع ايه چون ان دفنت انتجرال ده يو ثابت سر جمع كو مساوي ده انتجرال دي اكس پر x مربع منفي a مربع هذا من نهاية الجواب اوز دي قسمي كو سورو تجزي دوية محالة ترغب دوية محالة ترغب دي منغا proper rational function
داسې کیو لري چې هغه کیو ای مجموعه دی ضرب دی ضرب دی لینیر فاکتورو ای خو بعضی لینیر فاکتورونه ریپیټ شوی تکرار شوی بعضی لینیر فاکتورونه تکرار وي کیو ایکس پروډکټ آف لینیر فاکتورز سم آف ویچ آر ریپیټیډ پردن موږ لینیر فاکتورونه لرو چې دغې جملې نه کیو د موږ که چیرې کیو ایکس داسې یو تابع چې یو ایکس جمع بی یو فرضاً جمع ضرب دی دوه ایکس جمع بی دوه کل په توان د آر په دې حالت کې موږ خپل قسمي قصور داسې لیکو چې اول یو پر اول فاکتور یو ایکس جمع بی یو جمع بی یو چون تو لینیار بی ای دو ایکس جمع بی دو جمع بی سی یو دکوری زمگه سی به نظر که بی به نظر که میسو با ای به نظر که میسو جمع سی تقسیم په ای دو ایکس جمع بی دو کل په توان دو همدې شکل سره مخرج قیمتونه جګېږي تر هغې چې فرضاً یو ثابت په نظر کې ونیسو چې هغه فرضاً آر یا یو بل ثابت دی نیسو دی تقسیم پر ای دو ایکس جمع بی دو کل په توان دی آر تر آر پورې موږ دا کسرونه لیکو قسمی کسور و مجموعه تر آر پوری بستوان در مخرج آر پوری برسی در هر چو چی آر در مثال به شکل که چیر من کارو که اکس مکعب زر منفی اکس مثبت یو تقسیم به اکس مربع ضرب اکس منفی یو کل مکعب دا ما سوی که گیله این دلتا دقیقه یو فاکتور دو زیر تکرار سوی دبل فاکتور دری زیر تکرار سوی اکس مربع دلتا اکس مکعب تون کنځ کې سره تاوان مخه جوړه کړه د پاپار د ټول لینیر دی منګ لیکو چې ای پر ایکس جمع بی پر ایکس مربع جمع دا فاکتور خلاص اوس دا فاکتور ده جمع سی پر ایکس منفی یو جمع بی پر x منفی یو مربع جمع ای په x منفی یو مکعب د قسمی کسور دی پس اگر نمید ای بی سی تر ای پر قیمتونه پیدا کرو او ده انتگرال نیسو نوازو از ده بل مثال ده سلورم مثال ده دوی مثال که اول گوریز ده پراپر ده کنده پراپر یعنی اولین قدم که نمید هدف بایده ایسی پراپر نه مطمئن سو این است توان سرعت سلور در توان مخرج بریده توان سرعت لوی در مخرج نه بیان دلت ضرورت داره چې مخ کې دین چې قسمی کو صورت ورسو دا به تقسیم کو چې په پر باندې تبدیل شي پس دغه چې په پر تبدیل شي بیا موږ مخرج ته ځی کو فاکتور کو نو سرعت تقسیم د مخرج کو x په توان سلور منفی 2x مربع مثبت سالور اكس مثبت ياو تقسيم دي مخرج مخرج من ده اكس مكعب منفي اكس مربع منفي اكس مثبت ياو اكس متوان سالور تقسيم دي اكس مكعب كي اكس لكي اكس متوان سالور منفي اكس مكعب منفي x مربع مثبت x منفی مثبت مثبت منفی x په توان څلور خلاصي منفی 2 x منفی مثبت x مکعب منفی 2 منفی x مربع مثبت x مربع منفی x مربع
سالور اكس منفي اكس مثبت 3 اكس او مثبت يا وراك تقول سالور واي اس اكس مكعب تقسيم دي اكس اكس طبعا النصر مساوي دي بايد يو على النور مختلفش اكس مكعب تقسيم دي اكس مكعب مثلا في قلي ياو سرا جمع ياو اكس مكعب منفي اكس مربع منفي اكس مثبت ياو منفي مثبت منفي اكس مكعب سرا خلاصي اكس مربع خلاصي سالور اكس سالور اكس باتي دلتا انتا كل كاسر دي منغا لما سويكي الى انتجرال دي اكس مثبت ياو مثبت سالور اكس بير اكس مكعب منفي اكس مربع منفي اكس مثبت ياو زد دي اكس وزر رد دلو چه مخرج فاکتور کن مخرج دیمون ده کیو اکس به لینیر فاکتور رو بین تقسیم کن اکس مکعب منفی اکس مربع منفی اکس مثبت یاو نات سنگ فاکتور رو مستقیم کن لار مکعب لپار منگ مستقیم کن لار ندرو چه لار فاکتور کن نتا یاو لات قیمتی سفری قیمتون ایدو پیدا کن لارزن که سفر دلتا وزا کن تا یاو کن نسفری کن ياو وزك ياو من في ياو صفر من في ياو مثبت ياو صفر يعني ياو ياو ده حلوت خلا الاكس مساوي لياو سر يدل فانكشن حل يعني ياو قوس دي مساوي كي جل اكس من في ياو سر ياو فاكتوري فاكتور اوف كيو اكس من في ياو ده بس ممتسكو اكس مكعب من في اكس مربع من في اكس مثبت ياو تقسيم دي اكس من في ياو كو سبت كيلي اكس مكعب من في اكس مربع من في اكس مثبت ياو تقسيم دي اكس من في ياو اكس مكعب تقسيم دي اكس من في اكس مربع اكس مربع اكس مكعب من في اكس مربع منفي مثبت ادوار سر خلاصي جد وتيجي منفي اكس مثبت ياو بس منفي اكس تقسيم دي اكس منفي ياو منفي ياو سبت جد منفي اكس مثبت ياو ادوار سر خلاصي جد صفر بات باقي صفر كي الان تقسيم دي اكس منفي ياو تيكو يا بل فاكتور كي اكس مربع منفي ياو من كيو اكس مساوي كي جل اكس منفي ياو ضرب دي اكس مربع منفي ياو او اكس مربع منفي ياو ملي كلا سوتي اكس منفي ياو ضرب دي ياو قوس دي اكس منفي ياو ده بل قوس اكس مثبت ياو ده بين اكس منفي ياو ضرب اكس منفي ياو اكس منفي ياو مربع او بل كي جل اكس مثبت ياو من بدبا فاكتورو تقسيم كي ياو دي غير فاكتورو ريبيت ده ولي دوار لينير من جوز كولي ستيقبل فيشن الفانكشن ولي جوز ولي كسوي قسمي ولي جوز سالور اكس بير اكس مكعب منفي اكس مربع منفي اكس مثبت ياو مساوي كي جلي اي بير اكس مثبت ياو جمع بي بير اكس منفي ياو جمع سي بير اكس منفي ياو كل مربع دوار طرفون منغا بمساواتو زرد من مخرج كو سي اكس منفي ياو ده مربع زرد اكس مثبت ياو ده دوار تي زرد كو دلت تسلول اكس بات كيجي او دي طرف بمساواتو مثل فيه اي زرد دي x منفي ياو ضرب x منفي ياو x منفي ياو مربع جمع b ضرب x منفي ياو ضرب x مثبت ياو
جمسي ضرب x مثبت یو یله موږ اسانه لارې نه استفاده کړو x فرضاً موږ یو وزکو یو چې وزکو دا صفر کیږي دا قوس صفر کیږي او یو یو دوه دوه سی مساوي کیږي له څلورو سره دوه سی مساوي کیږي له څلورو سره بالاخره سی مساوي کیږي له دوه سره که چیرې x منفی یو وزکو منفی یو وزکو دا صفر کیږي دا قوس صفر کیږي دلته کیږي منفی څلور منفی یو منفی منفی دوه منفی دوه مربع څلور منفی دوه مربع کیږي څلور څلور a مساوي کیږي له څلور a مساوي کیږي له منفی څلور سره بالاخره a دې مساوي کیږي د موږ له منفي یو سره نو دوه فکتورونه د دواړو فکتورو تجزیه مو پیدا کړل د دوه قیمته پیدا شول a او c یو b مو پاتې ده د b د پیدا کولو لپاره یو نظری برون د فرضا موږ د b ضرب دا دواړه سره ضرب x مربع منفي یو کیږي b ضرب x مربع x مربع ضرب که سره جمع کړو مساوي کړو د x مربع ضرب صفر دي b ضرب x مربع یو دلته a ضرب x مربع بل ده b جمع a ضرب x مربع دلته مساوي د صفر سره کیږي b ضرب x مربع جمع a ضرب x مربع مساوي کیږي له صفر سره x مربع خلاصیږي دلته a جمع b مساوي له صفر سره b مساوي کیږي له صفر سره بالاخره د موږ b مساوي به d منفي a مثبت یو سره b د موږ مساوي کیږي له مثبت یو سره موږ اصلي انتګرال اصلي کړو انتګرال د فنکشن د موږ x په توان د څلور منفي دوه x مربع مثبت څلور x مثبت یو تقسیم په x مکعب منفي x مربع منفي x مثبت یو ضرب دي x د مساوي د انتګرال د x جمع یو جمع څلور x پر x مکعب منفي x مربع منفي x مثبت یو کده قسمي کسور لیکو a پر x جمع یو a د موږ د منفي یو پر x جمع یو او b د موږ د مثبت یو یو پر x منفي یو c د موږ د c قیمت د دوه پر x منفي یو کل مربع کل ضرب دی ایکس او دا مساوي کیږي له انتګرال د ایکس کیږي ایکس مربع پر دوه یو پر دوه ایکس مربع جمع د ایکس انتګرال د ایکس انتګرال ایکس منفي یو د ایکس پر ایکس جمع یو مساوي کیږي ال ان منفي ال ان د ایکس جمع یو جمع ال ان د ایکس منفي یو جمع دوای پر ایکس دا که یو نیسو یو بتوانی منفی دوا که یو بتوانی منفی دوا منفی یاو جمع منفی دوا جمع یاو منفی یاو تقسیم منفی یاو به همیت منفی که گیدا دا منفی یو پر ایکس منفی دوای پر ایکس منفی یاو جمع یاو ثابت اگر نمی آئی حال دی فنکشان دی دو غلطه که دلی سیسی دیگه دو ایلینو نمونگا تقسیم کو ایلین ایکس جمع یاو منفی یاو تقسیم دی ایلین ایکس جمع یاو پی یاو ایلین بای تبدیل کو دیگه دو ایلینو نمونگا دولی سیمون پی یاو ایلین بای تبدیل دیگه تبدیل زر راو دی دولی سیمون دانورم ساده کل دینا فقط تقسیم دی ایلین ای پر دو ایکس مرابا جمع x منفي 2 پر x جمع منفي یو جمع ال ان دي x منفي یو پر x مثبت یو جمع یو ثابت او دا مسئله دی انتگرال نهایی حل دی انتگرال دی ریشنل فنکشن